بعد آداب بیانیدل په مابین د استاد او د شاګرد کې کوم مشترک آداب دي په مابین د عالم او متعلم باقي کومه ساده بیان کړه او نن خبره کوو په دې کې چې علو الهمه فی طلب العلم استاد د خپل همت لوړ ساتل پکار دي او شاگرد هم خپل همت چې کوم دی دا لوړ ساتي همیشه لپاره علو الهمه سره ډېر کارونه الله رب العالمین برابروي غټ همت ساتل پکار دي د سلف احوال چې سړی وګوري صحابه کرام رضی الله عنهم کې عمر فاروق رضی الله عنه ته وګوره تاسو ته به راشي په بخاري کې انشاءالله کتاب العلم کې به ولولئ باب نوبة العلم امام بخاري رحمه الله به باب قائمه چې په علم کې نوبت او منبر مقررول یعنی یو انسان دی او هغه پوره ټیم نشي ورکولی روزګار والا دی تاجر دی کور خرچې ور په غاړه دي نو دې نمبر مقرر کړي یو ورځ د یو ملګری لیږي درس ته بل ورځ دی ځي او بیا د یو بل سره د ورځې په آخر ټایم کې ماښام ماسخوتن کې مذاکره د علم کوي لکه دا کار عمر فاروق رضی الله عنه کړی و چې یو انصاري صحابي ملګری ګاونډي هغه ته به ویلې ول یو ورځ به ته ځي د الله د نبي صلی الله علیه وسلم مجلس ته چې کومه وحي راشي به ته واوري بیا به ماښام چې زه د کار نه راشم او ته هم راشي د نبي علیه السلام مجلس نه دواړه به هغه یادوو ته به ما ته هغه وحي بیانه کړي چې نن دا وحي راغلی ده بله ورځ به بیا ته خپل کار لځي چې واپس راشي نو بیا به ما چې د نبی علیه السلام نه سید کړي زه ورته هغه بیانوم تر دې خلکو همتونه لوړو زموږ همتونه ډېر واړه دي چې معمولي غوندې کار به هم نه وي او معمولي غوندې دوکان به هم نه وي او بیا به موږ چې یاره زه وزګار نه یم بالکل ټیم نشته دی چې کله دې د علم د حاصلولو نیت نه کړې واقعي بیا درله الله ټیم نه درکوي برکت دې هم نه وي په ژوند کې خو چې کله ته دا اراده وکړې چې یاره زه به خپل کار روزګار هم کوم او د علم لپاره قرآن درس به وایم حدیث به زده کوم یو ټیم به وباسم الله در بیا کار کې برکت اچوي د دنیا په دې ژوند کې د برکت راځي الله در دنیا هم ښایسته کوي او آخرت هم ښایسته کوي نو خپل همت لوړ ساتل ابو هریره رضی الله عنه فرمایي په موږ لوګي راغی دومره لوګي چې په دې خېټې د پاسه به داسې پرېوت الټه او دا خېټه به د ځمکه پورې مګل او دا جیګر ځکه چې تکلیف به راته ډېر زیات د لوګي د لاسه چاته به محل نه شو ویلی ځکه د دې خلکو همتونه لوړ وو او بل په قران کې الله مونږ ته واقع ویلې ده د موسی علیه السلام او د خضر علیه السلام سورې کهف کې چې ګوره موسی علیه السلام ثابت د دریاب سفر کړی په علم پس ځان سره یوشع علیه السلام واخیست خادم چې ورته وایي په هغه کې خادم او بیا هغه وروسته پیغمبر شوی دی یوشع علیه السلام نو موسی علیه السلام ثابت هغه مجمع البحرین ته تللی دی چې الله ورته ویلي کوم ځای کې چې دریابونه دوه یو ځای کېږي هغه ځای کې به تا ته خضر ملاویږي او د هغه نه علم حاصل کا دا الله رب العالمین دا واقعیت دی لپاره اصل کې راوړلی ده چې زموږ ستاسو همت الله لوړوي چې پیغمبران ګوره هغه علم ته محتاج دي نو تاسو خو بیا ډېر ښکته خلک یې تاسو خامخا محتاج یې علم پسې ګرځئ منډه ترډه وهئ دین زده کوي دغهرنګه د صحابه کرام رضی الله عنهم سفر هغه په دغه کې ذکر دي په احادیثو یو حدیث پسې یو یو میاشت مزل کړی دی او د هغې لپاره یې مستقل سورلی اخیستې ده چې زمو یو حدیث بس ناشنا خبره ده ځکه چې پته ده عبادت ده او دی باندې الله رب العالمین له جنت راکې او اجر را الله راکې نو همت خپل لوړ ساتل بکار دي لکه دی باره کې به زرو ستو بعضی واقعیت تاسو ته ان شاء الله چې کله آداب د طالب العلم ز ذکر کوم په هغه کې به تاسو ته خبره وکم د الله په توفیق باندې او د څه خبره باندې کې کلم لکه بعضی شاګردان دي سو سما زین ډیر کمزور دي زنه پویګم په سبق باندې او زما حافظه ډیره خراب شوې ده او که زه د علم لپاره ځان وقفم کوم زه به څه وکم دا خبرې به نه کوي دا د کم همتۍ خبرې دي پست همتي ده همت به لوړ ساتي ولې څه نشي کول ته لیونی خو نه یې الله رب العالمین روغ جوړ پیدا کړی دا اوسه پورې لږې د دنیا خبرې او د دین خبرې ته زده کړي چې څنګه دې دغه زده کړي داسې دا نور هم زده کولی شي کنه خو ټیم ورکه او شوق پیدا کړه بس دا به کلم نه وي چې زه نالایق یم او زه ډېر کمزور یم دا وسوسې چې دي په دې باندې شیطان اصل کې د طالب العلم همت ماتوي چې دې اوچتې مرتبې ته ونه رسیږي زړه کې ور ډېرې خبرې راولي ډېرې وسوسې ورته راچي د ده د همت د ماتولو دپاره مسلسل محنت به کې اخلاص به ځان کې راولي
او مخی تزا او شات مگورا مسلسل مخی تا سفر کوا دا قانون دی چې کله انسان مخی تا روانی شات نگوری دا دیر بهترین ټارګټ تزان رسی هدف حاصل او د تاسانی نه بالکل بشات نگوری همت بل ور ساتي په الله توکل کې او الله ورتلار کلاوی د الله یو قانون دی قران کې ذکر کړی ولذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا الله فرمایي څوک چې زما د پاره ځان وکړي په یو خبره کې زه ورته لارې کولاوم. تاسو ګورئ د دنیا په باب کې هم دا قانون دی چې په یو شي کې ځان کړی تا تایي کې لارې کولاوي تجربه دې ورځ په ورځ زیاتېږي کاروبار دې وسیع کېږي داسې دا دین هم دی دا علم هم دی ته دې کې مخکې ته ځه همت لوړ ساته مجاهدي کوه مطالعه کوه استاذان نه تپوسونه کوه بار بار مراجعه کوه نو تا ته به الله لارې کولاوي وخت په وخت به دې په علم کې اضافه راځي او د دینه اوچته خبره به بله صحیح چې الله خپل نبی ته وایي وقل رب زدني علما ای زما نبي ته دا دعا غواړه چې رب زدني علما ای زما رب زما علم ډېر کړه علم ته پیغمبران محتاج دي موږ خو ته خامخا محتاج یو. نو په دې بنا باندې اول چې کوم دی همت به لوړ ساتي او بل دا ده چې د اول نه به بله ورځ مې ته ویلې په درس کې چې اول نه به غټې عهدې نه غواړي چې زه به اله مطلب دا دی درس تدریس کوم چې ما ته به غټه اداره ملاویږي پای کې به زه مدیر جوړیږم زه به محتمم جوړیږم او دا به کیږي او دا به کیږي اول ورځې نه دا مه غواړه ته چې دی د الله لپاره علم وکړه انشاء الله تا ته لارې کولاوي. بله یو ادب هغې ته ویلی کیږي التدریج والترتیب فی حصول العلم ونشره د علم په حاصلولو کې او بیا د حاصلول نه بعد د دې په نشر کولو د دې په خورولو کې ترتیب به ساتي ترتیب په اوله ورځ باندې سړی ټولې خبرې نشي حاصلولی انسان چې بره چت خیږي که نه نو په اولنی قدم نه خیږي اولنی پوړۍ باندې خپګ دي چې ډېره وړه ده او دې ځمکې ته ډېره نږدې ده او بیا هغې نه پس دویمه پوړۍ بیا درېمه پوړۍ بیا ورپسې اخر دا چې هغه شلمه یا پنځلسمه چې راشي کومه چې چت ته اخر کې رسېدلې بس چت ته وخیږي انسان. هر یو سیس کې دا قانون دی دا حساب چې مونږ کوو ګینتی نو دا د کوم ځای نه شروع کیږي صفر نه صفر به ایک دو تین چار پانچ مخې ته به ځي دقه شیان ته به په دې علم کې تدریج ترتیب دا به حاصل کې او دا ترتیب باندې به علم حاصل بیا به دعوت کې دی وجه نه امام عبدالله بن مبارک رحمه الله فرمایلی اول العلم النية ثم الاستماع ثم الفهم ثم الحفظ ثم العمل ثم النشر دي توغورا دا ترتيب ډېر خپل ذکر کړل وي ته چې اول علم حاصلين اول خپل نیت سمکا دویم ثم الاستماع چې نیت دې د الله لپاره خالص کړي دا علم د الله لپاره حاصل بیا به استاد ته غوږ دي ګوډي به ماتي نو استاد ته غوږ کې د خاموش نو چې خبره دی واورې ثم الفهم بیا دا خبره پوره د دې فهم حاصل کړه په مقصد ځان پیګ نو بیا ورپسې ثم الحفظ بے دا خپل حافظه کې واچو چې درته یاد پاتیش یو ځای کې مثلا مقراغه د واده چلته خبره کولای شي یو ځای کې د مړي مقدمه ته بیان کولای شي یو ځای کې د چا صلح د پاغي کې خسته بیان وکي یو ځای کې د توحید د مسلې ضرورت دی ته توحید ته بیان کې په یاد دي دا خبره یادي یو ځای ته لاړ شي د نبی رسول الله د سنت او تابعداري موضوع ده په دې موضوع باندې خبره وکي یو ځای ته لاړ شي د والدینو مقام بیانول دي الته ته خبره وکي په ار موضوع کې ته تسنه سپ یاد د قران او سنت نه دومره یادي چته په یو میدان کې ودرېږي الحمدلله چې پاغې ته یو حد پورې خبرې وکړلې شي بس مرګونو ته چې وي چې لکه زما سکار دې تراش لکه خطبه وکړي یا فلاني ځکه چې مرګ لري ته کړي دغه مسجد کې څوک نشته خطبه لور شي دې بس یره ما مطالعه نه کړي لکه د الله بندا تمره مطالعه خو پتا لازم ده چې په یو ځای کې اچانک پتا مقرر شي ته ودرېږي نیمه ګنټه یو ګنټه بیان وکړي نه دا حفظ ضروری دی ثم الحفظ خبره یادول د قران او حديث د تکرار او دا یادول ثم العمل به عمل کرا والا او ثم النشر به بد دي نشر کې به بد دي دعوت کې دا خسته ترتیبي ذکر کړی دی او د عبد الله بن مبارک رحمه الله په دې ترتیب باندې چې چا علم حاصل کړلو او په دې ترتیب باندې د دې ترتیب لحاظ یې وساتلو الله رب العالمین دې اوچته مرتبه تر سیدایت ساته. ضحاک رحمه الله فرمایلی ضحاک ابن مزاحم رحمه الله اغوی اول باب العلم الصمت اول دروازه د علم سره خاموشي معنا دا د ادب به ځان کې راولي د استاد مخې ته خاموشي اختیار کړي د استاد مخې ته چې کینی خبرې باندې کې
خاموشی به اختیار کې په خاموشی باندې خبره واوره او بیا ورپسې چې کوم دی وثانی استماع دویم د هغې اورېدل دي غوږ کې خودل وثالث والعمل به دریم په هغې عمل دی والرابع نشره وتعلیمه د دې نشر دی او خلکو له دې تعلیم ورکول دي بل ادب هغه دی اختیار خصال الخیر و شروط العلم طالب العلم کې د خیر خصلتونه دا ډېر ضروري دي چې د خیر خصلتونه په ځان کې را پیدا کړي د دې خصلتونه اختیارول په طالب العلم باندې لازم او ورسره د علم د شروط و لحاظ د علم شروط به ملحوظ ساتي دا ضروري خبره ده د علم د پاره چې کوم دی مخکنو سلفو به په خپل ځان باندې هر یو په خپل خپل انداز شرطونه مقرر کړي او لیکلي هم دي دا ښایسته شروط یې لیکلي زموږ ستاسو دپاره پای کې ښه تربیت دی الحمدلله او دغه رنګه بعضې علما را لګېدلي هغې په یو خاص عدد کې چې کوم دی محدود کړي هم دي هغې لیکلي دي لکه امام ابن العربي رحمه الله یو ګوره ابن عربي دی ابن عربي صوفي دی ګوره ابن عربي چې دا اوس دا کومه څه شی ده دا چې ډېر بحث کې روان دی ارطغرل والا ډرامه دا ارطغرل دی اصل کې په طلا باندې ارطغرل او بعضې خلکو ته ارتغل وایي څوک ورته سوی څوک ورته سوی خو دغه کې چې کومه کردار راځي دا یو صوفي ګمراه تېر شوی دی او دی باندې اهل السنه والجماعه علماو ښه لیکل کړي دي امام ابن کثیر په البدایه والنهایه کې او نورو علماو چې دا یو ګمراه سړی و عقیده یې غلطه وه ډېرې ګډې وړې خبرې ترې نقل دي د هغه کتاب دی فصوص الحکم او دغه رنګه فتوحات مکیه یې بل کتاب دی ډېر بکواسات یې پکې لیکلي تر دې پورې چې فرعون ته هم غټ مؤمن وی دی فرعون هم ډېر مؤمن وی او داسې نور ډېر بکواسات پکې دي هغه طرف ته نظم غرض مې دا دی دا دوه دي یو ابن عربي دی یو ابن العربي دی نه ابن العربي چې دی د شپږمې صدۍ عالم تېر شوی او ډېر ښه عالم دی دا هغه دا بعضې ادب لیکلي دي هغه وایي چې وایي که ته د علم شرطونه شماري وایي دا د 200 نه زیات دي دا د 200 نه زیات دي خو وایي که ته دا را محدود کول غواړې وایي لکن الامهات التي ترجع اليها البنات سبعه شروط ودديغه امهات الشروط چکم دیغه اهم چې دا لاندې نور شرطونه دي چې لکه بچي نو دا ټول د صد پاسه 200 شرطونه به په وو شرطونه کې راځي مشي و هغه سدي هغه یو دی الاخلاص ځان کې اخلاص پیدا کړ د الله د رضا لپاره علم نه دا چې شهرت لپاره او نه دا چې دا هغه حدیث مې ته ویل دی ابن ماجه بازی خلق دې لپاره علم حاصلی چې په نور علما فخر کی ځان چت کی یا د قمقل سپه بحث کوي بازی خلق وی کنه فلانی خان سیب سره وي ته بحث وکاو ته فلانی خان سیب له خاص یا د بخاری عبارت نه ورزي قمقل سره به چې لا د سره باز کوي دغه فلانی خان سیب بتا ته فلانی خان سیب ادونه جاهل یا جهل اجهل خلق الله دې چې غریب په دغه نه پويږي د بخاری اسی تش عربی نشي ویل عبارت دوه کرخه عبارت سره د عربی نشي ویل څوک لیوانې دې د سر باس کې دا د قمقلو خلکو کاری قمقلو سر باسونه کول نه دا به نه کوي کني وي اور د جهنم بر دې خلکو زیشنه اخلاص او دویم التواضع للعلم د علم لپاره تواضع په ځان کې پیدا کا عاجزي او بل التواضع للمعلم د استاد مخې ته عاجزي علم ته به معجزي کې ځان وته محتاج ګڼي سپکاوی به د علم او د کتاب کلم نه کوي نو د استاد مخې ته معجزي کې او بل طاعت الاشاره اشاره معلمه د معلم د اشاره طاعت کول تا ته استاد اشاره وکړله یو خبره ته کې داغه طاعت کوي ځکه دا ستا مشر دی استاد دی خدمت د ته وي یا چې کوم دی یو بل امر د ته وکي چې هغه د شریعت خلاف نه دی ناغه به ته منې او بل التدرج في التعلم فتعلم كيف التدرج ترتيب بساتي او بل المذاكره بعلمه تخبيل علم مذاكرات مو تشو تدي وقت التكرار ويكنا زو طول بار بار الزوت كو تكرار يوك او بل العمل بالعلم فعلم باندي عمل كوال نداجي دي اغو شرطني ذكر كل الخل شرطني دي بيد غره لقيتني دي امام سخاوي رحمه الله امام سخاوي چكم دي علامه سخاوی د لسمی صدی عالم تیر شوی 902 هجری کې وفات دی د لسمی صدی په دی ابتدا کې وفات شوی دی اصل کې دا عالم دی د نهمی صدی
خلاصه می سدای پدی بالکل ابتدا کې وفات شوه ده. علامه سخاوی رحم الله و سره بیا اغه نور شروط هم بازی ذکر کړی دي مزید، بلکې اغه د غدی تقریبا یو 15 شرطونه سره اغه نور ویلی دي، او دا غیلی حازم ضروری دی. اغه یو داده چې سرعه القراءه الحسنه چې ته په تادی باندې خسته قراءت کوي، خدای چې اسړ تو پړتو وي کنه عبارت ګډ وډ وي، لکه دا بازی خلکو نه نقل دی اوس په دې نت باندې شته دي. دا خلک چې ته مناظر اسلام وي دا بریتونه چې تاوي د بدمعاشانو سټایل نه جګي، او ته چې عبارت وره ته حیران درې ان پاتې شي. نو یو خود سي نه نه دغه باجوړې او دغه کابلې او دغه خپل د پښتو ولای عبارتونه باندې عربي به د عربي په شان ته وي، عربي به د عربي په شان ته وي، کوشش به دا کې دا خپل وي او د قواعد مطابق وي او دا زر زر ویل او په خولي انداز وي. یو دا وی ټریننګ په کار دی طالب العلم نه. او بل دا دا چې سرعه الكتابه الحسنه چې تخکل لیکل کې او لیکل تیزم کولای شي او خسته کې چې ستا خط او کتابت هم مزیداری دا یو ادب دی ګور د علماو لپاره. مخکنی علما وګوري تاسو ای بچ لیکل کول نو خکل خطاتی به زده کړی و، خطاتی به دا غو یاد و. او الحمدلله ما خپل په شپږم کلاس کې چې سبق ویل په سکول کې هغه ټیم ما کتابت او خطاتی یاد کړو. شیخ عبدالسلام رحمه الله دی الله رب العالمین غریق رحمت کی والله دی قبر د نور نړک در تفسیر سندونه به مال را کول دی ملګرو چې فارغ ایده به ماته د سندونه ولته ولیک نه به موږ لیکل. دا ډیره مفیده خبره شته، خط کولی خط دی مزیداری، خطاتی نستعلیق دا اردو ترس کې ختم لیکلی شي، عربي ترس کې لیکلی شي، پښتو ترس کې، او چې بیا زر زری لیکي او خط مخکولی دا ښه خبره ده. تاسو موږ مشایخ چې وګورئ ماشاءالله د دې دوه خپل خطونه دي زر زریم کې خپل خطې وي، او دا ضروری ده د عالم لپاره او طالب العلم لمدا په کار شي لیکلو ټریننګ وکړي چې لیکل زر زرم کولای شي او دغه رنګه دا خپل خطې وي. زموږ خپل الحمدلله دا احسن الكلام د شیخ صاحب کوم تفسیر دی دا پوره شوی اعلانو شیخ صاحب هغه ټیم لیکلو هغه ټیم هم غتللو او د بډبیری ته وتللو هلته موږ سره درس کوو شیخ صاحب سره. نو په هغه دوران کې زموږ طالب علمي دورو فالحمدلله لیکل موږ ډیر زر زر کول. د شیخ صاحب دا چې اوس احسن کلام کې کوم نکتی دی دا شیخ صاحب نه موږ دسي مخامخ لیکل الحمدلله، بلکې شیخ صاحب خو په درس کې کله کله داسې خبرې کولې چې تفسیر کې نشته، احسن کلام کې نشته. دی هغه وجه دا چې تحریر جدا اندازې او تقریر جدا اندازې. استاد چې کله مخامخ درس کې کله کله داسې نکتی وي چې هغه دغه کتاب کې نه ملاویږي، چې مخامخ د استاد نه کله ته اخذ کې او دغه هغه مجلس په ځان باندې لازم کې ډېرې فائدې وي. د دې وجه تش کتابونه کتل او دین علم حاصلول ګوره دا کمال نه دی، د سړی اکثر ګمراه کیږي. او کمال دا چې استاد مخې ته کینه هغه نه علم حاصل کړه مخامخ، په کومه خبره پوه نشي، سوال به وکړي، تپوس به وکړي، به دې پوهې کړي. نو دا چې استاد خبره کوي تی زر زر لیکلی شي دا کمال دی، چې ته دغه خبرې د ځان سره ولیکې او دغه رنګه ځان سره نوٹ کې نوٹس کې ورته وایي. او بل والصحبة الطيبة من طلبة العلم تستاخ كل صحبة دا الطلباء سرا ما تلدى كم چه لايق طلباء دي ملگري دي اغي سرا خص صحبة ملگرتيا او دا اغي فايدة دي رزياتي ما دا تابل ورز درس كيو يلي چه دا طالب العلمي پا دور كي بدا تعلقات معلقات اخوا دي اخوا گرزي دل فزوك دابا نكي بلکه دي وقت بسكي د نیکانو ملګرو سودا کم چې طلاب العلم دي دي سره تعلق ساته، دا چې کم قابل ملګری دي دا ستاره لپاره ډیر لویه فائده ده. نو دي سره تعلق ساتل بکار دي او خص صحبت دا غوی سره اختیارول بکار دي چې تعالی فائده درکې تکرار بو سره وکړي خبرې. او بل وعدم التردد ال الكبراء د غټانو خلق خواله مو ورزا چې پلانی خان سیب لیډر سم علاوه ګم پلانی خان لیډر سم لیډران ته سکے طالب العلم جزء من مزود ام ان اس اف سره ملاقات، من مزود ام پی اس اف سره ملاقات، اي سي سي اف سره ملاوي، ګډي سي سي اف سره پریدا هغه د غټو خلکو کارونه. ته طالب العلم ستا سره کار دی چې غټو غټو خلکو بسی ګرځي، تخپل علم سره کار ساته. د دې دلاسه دا کوم چې سیاسي پارټي دی مذهبي دا وټون ته چودريږي او دا د دین په نوم سیاستونه کوي. د مدرسو طالبان تباو برباد کړ، کله پی جلوسونه وباسي، کله پی کوم دی روډونه بلاک کوي، کله پی یو لوبي کوي، کله پی بلی لوبي کوي، ځان په کورسي اقتدار ته رسي. دا بدبخت دي، دا مدرسې د خپل سیاست لپاره استعمالي او دیم جنډه به نیولي نیغ نیغ کیږي. والا کته پلار مور علي ګل علم لې او تلګي د یو
مولا جنډا نه غنی غکه کله چې کم دی بل د پارټي جنډا نه غنی غکه لګي خپل علم د تبا کو مور پلار بده وجدا غنی علم حاصل یو ته لګی تا نور لوبي دي شروع کړي نه دا نه پکار کبرا او غټ خلکو سره ملاقاتونه کوم پلاني خان صاحب سره ملایم پلا ته تل سپه درک پلاني خان صاحب سره ملاقات خپل علم وکړه الله باندې په دې دین ځان پی کم کار ته چې مور پلار وقف کړي دې ته ځان چې دی متوجه ک دائم ډیر خستا ادب لیکل علامه سخاوي رحمه الله او بل واستثمار الوقت د خپل وقت ثمره کول نه حفاظت کول د خپل وقت دا وقت ستا میوي دي دینه فایده واخله دا قیمتي ک د خپل وقت چې وقت دی قیمتي ک دا ویروست ان شاء الله تر دې میوي خوري الله رب العالمین تعالی دینه ډیره غټه فایده درکې نور دی له حاسه تل په کار دي د دې شروط دغه رنګ د طالب العلم د پاره چې دی امام الحرمین رحمه الله هغه شعر ویلې دا د پنځم صدی عالم دی په 478 هجری کې دا وفات دی هغه فرمای وی اخی لن تنال العلم الا بسته سانبيك من تفصيلها ببياني يا سانبيك عن تفصيلها ببياني ذكاء وحرص وافتقار وغربة وتلقين أستاذ وطول زماني كل أدب ذكر كده وي أخي وي زمارورة وي زتاتي وخبركم ده بعض علماء لكي دي كم شده شعر أو ده أدب ما يرين دي أغيو چه ده أخير تكي سيين ده بده شعر كي بلك ده أصل كي دسي ده چه أسخ معنى ده يعني استمع واصغي ده معنى ده غد كده لن تنال العلم الا بسته تيچر علم نشي حاصله ولا مگر پشپگو شرطونو کته علم تزان رسه علم حاصل اول غل شپک شرطونه پورا کا سوم بيك عن تفصيلها ببياني زرد يوزب تا خبر کم دلي تفصيل نه په بيان اول سره تفصيل ده تو کوم دا شپک خبري واوره وذكاء وحرص وافتقار وغربه وتلقين استاذ وطول زماني دا شپک خبري وياله ذكاء چستا ذهني هغه تیزي پتا کې موجود دي ذهن دې مزيدار دي الله رب العالمين دلدا د غدر کړي ذکاوت دې لدر کړي او بل حرص چې دې علم دې حاصل او استاد پزلو کې یو حرص دې چې زبد الله رب العالمين دا دین زده کوم وافتقار او ځان دې علم ته محتاج کول وغربه او دغه رنګ غربت ستوي سفر کول په دې پسې او ځان د خلکو سره ناشنا کول غریب الوطن هغه چاته و چې بل وطن نه راغلی چا سره تعلق مالوق نه منډیر تعلقات مساته خلکو نه جدا شا علم بالا حاصل کی او بل وتلقین استاذین او د استاد کم تلقین تا تکیږي بار بار دا واوره توجه سره ځان دې ته متوجه ک او طول زمانی او قد زمانه او قد زمانه سمانه علم له ټیم ډیر ورکه علم پټو ټقلو نزد کیږي چې لږ شان ټیم ول ورکه پوره ټیم ولا ورکا او وګت ټیم ولا ورکا او ډیره مطالعه وکا او ډیره خواري وکا الله دې لخص علم درکې دا خو آداب چې آداب مشترکو اوس هغه آداب چې داغي استاد لډیر لحاظ پکار دي الآداب المخصوصه بالعالم والمحدث استاد الحديث دې یا یو عالم دې شیخ دې داغه لپاره د کوم آداب لحاظ هغه پکار دي دا علماء چې د امت تربيت کوون کې دي کنه او ورثه الانبياء دي او د انسانانو تربيت چې دي دا ډېر اعلی مرتبه ده چې چاته ملاوي شي چې ته انسانان حواله شي دا غي تربيت او دا ګران کار دی ګوره امام شافعي رحمت الله عليه فرمایي سياسه الناس اشد من سياسه الدواب و چاته زناور ملاوي شي کنه ولکه د دې خیال ساته وي د زناورو د تربيت نو د انسانانو تربيت دا ډېر ګران دي د خلکو تربيت کول او دا غي د امور او نگراني او غبر برابرول دا صح کار دی وای نو علماء ول الله لوی مقام ورکړي دي نو په کار دا چې کوم وحي الله دوی له ورکړي دا غي پرانا کې د امت بهترین تربيت وکي او هغه آداب اختیار کې چې دا غي د وجنه د دوی د لاس خیرونه خوارش په دې امت کې علماء کرام په دې باندې خسته کتابونه لیکلي دي آداب د علماء د پاره ذکر کړي دي دلته به اختصار تم یو سور اخلو اول د عالم د پاره چې قران کې کوم صفت ذکر دی د الخشیه د الله نه یری دل قران کې الله رب العالمین فرمایي سوره فاطر کې انما يخشى الله من عباده العلماء
یقینا د الله نه چیریږي دغه په بندګانو کې علما دي. ولی ځکه دا علما چې کوم دي د دوی د الله رب العالمین په صفاتو باندې علم دی، په احکامو حلال او حرامو باندې د الله د عظمت دا خبرې بار بار دوی مخې ته راځي راځي راځي، روزانه درس تدریس مطالعه کوي. نو په دې بنا باندې د دې په زړه کې خشیت ډېری په نسبت د نورو خلکو باندې. خشیت معنی مثلا کې دا ده چې خوف مقرون بالمعرفه متع مع تعظیم مخشا عنه، د چانه چې هغه یره کیږي د هغه تعظیم به دې په زړه کې، او بل بسی هغه خوف چې هغه به تړلی شوی د معرفت سره، معنا ده ته به د الله نه یریږي نو د الله معرفت به دې په زړه کې، او هغه الله رب العالمین چې د هغه نه یره کیږي دغه رب العالمین چې کوم دی دغه تعظیم به کې، تعظیم د الله لویوالی به دې زړه کې کینو، د الله معرفت د رب العالمین توحید دا زده کړه په ښایسته طریقه باندې، او بیا دغه الله رب العالمین یره به ستا په زړه کې را پیدا شي. نو هغه خوف چې معرفت مو سره دی او تعظیم مو سره دی، دې ته خشیت وایي. نو علما کرام سم معرفت دی د الله رب العالمین، تعظیم د الله رب العالمین کې، نو د دې د وجنې په زړه کې څه پیدا شي؟ خوف پیدا شي او یره پیدا شي. دی وجنې امام مسروق رحمه الله مشهور تابعی دی، هغه به فرمایل وي بحسب الرجل من العلم ان يخشى الله عز وجل، وي پورا علم د انسان دا چې الله نه ویریږي، بس دا پورا علم دی، د علم خلاصه دا ده او مقصد یې دا دی بس. سلطان د پوسګ علم سلکه وچ بس الله نه ویریږم یره، او د الله معرفت حاصل او د الله تعظیم مزړه کې پوری وځي، بس دا قد علم مقصد دی. نو پورا علم دا دی اصل کې، یو انسان دی ډیر کتابونه ویلي دي او ډیر ځان ته سوي، د الله معرفت سره نشته، د الله صفات نه مني، استوا علی العرش نه منکر دی ظالم، او د الله رب العالمین په باره کې دغه صفاتو کې تاویلونه کوي، د الله رب العالمین اسماء او صفاتو کې تاویلونه کوي، د جهمیه او پشان او دغه رنګ د هغه اشاعره او ماتوریدیه او غیره گمراه ډلو پشان ته لګي دی، غلط عقیده اختیار کړې ده، په عقایدو کې په نور خلکو پسې روان دي، قرآن او سنت عقیده نه اختیاري، نو د دې په ځل کې خشیت نه راځي، هسې رنګونه به غورځي غریبه، یو رنګونه غورځول دي، یو صحیح په ځل کې د الله خشیت راوستل دي. نو پورا یره د الله رب العالمین غداده، او پورا علم هم دا دی چې د الله رب العالمین یره دا په ځل کې راشي. لکه دا قول د مسروق رحمه الله په مصنف دی ابي شيبه کې ذکر دی، او دا غرنګ اخلاق العلماء د علامه اجوري رحمه الله کتاب دی، هغه کې دا قول راوړی دی. دویم ادب د علماو د پاره هغه دا دی چې البعد عن الحسد والرياء والاعجاب، ځان لري ساتل د حسدونو نه، او دغه رنګ د ریاکارۍ نه او د اعجاب و خود پسندۍ نه چې یم خوم زیمه، بس صرف ځانو ته ښکاري، نور څوک هغه پښتانه په سړه لیټۍ کې نه حسابوي، داسې نه پکار، بلکې پکار دا سړی زه طالب العلم یم، موږ ادنا طلبا یو د علم، داسې ځان ته وایي. په دې بنا باندې علما چې کوم دی دای لپاره دا ډیره ضروری خبره ده، حسدونه دي نه کوي، او دا مرض په علماو کې ډیر راځي. چې وګوري چې رب بل کس دی، داغه شاګردان لږ زیات شو، یا ور الله رب العالمین مقبولیت ورکي، او خلکو سره محبت ډیر کوي، نو د دې په اړه کې حسد راشي. نو حق پرست عالم به د قران او حدیث خدمت وکړي، دی بس خبرې کوي، لکه ولې بس خبرې کوي، الله باندې هغه الله مقبولیت ورکوي، بس دا د الله یو نعمت دی چې ورکړي، ته د الله په نعمت هغه سره ولې حسد کوي؟ نعوذ بالله، دا خط دا الله په تقدیر اعتراض کوي، چې الله تا ولی په تقدیر کې دلته عزت لیکلې ده، او ستا په دې رد بده خو دا عزت کمیږي نه، دا بدعت یان لګي کمزلې کې بده یعنی حق بس. دا زمونږ مشایخ درسونه وګوره په دې نت باندې نشر کیږي، یا چرته زمونږ دا امات ګوډي خبري دا نشر شي، ډیر خلک دونه اور په لګېدلې لاندې رد بده لیکي کمزلې، دا په تپرونه خلی نه، دا ستا نور کمال لې، دا دی بل فضیلت دی، و سپک انسان چې پتا پسې خبرې کولی په دې پوښښ چې ډېر رچت انسان دی. نو حسدونه دا د جاهل خلکو کار دی، علما ول دین ځان ساتل وکړي، حسد مکو چاسه، الله چا باندې نعمت کړې وي الله نور مل ورکي، الله چا له مقبولیت ورکړې وي الله نور مل ډېر کې، یو سړی دی د حق لپاره استعمالي کې شاګردان ډېر دی الله نور مل ډېر کې، دا خو خبره زموږ مرور دی، زموږ شیخ دی، زموږ استاد دی، یا یو عالم دی زموږ، او داغه شاگردان دی ماشاءالله خلک بیان اوري، خلک خفید او خسته خبره ده کنه، چې د په وجه باندې الله دونه د دین خوري په دې عالم کې، نو حسدونو نزان ساتل، نو دغه رنګ د ریاکارۍ نزان ساتل، چې د خلکو لپاره تعامل کې مقصد دی دا نه چې الله رضا شي، بلکې ریاکاری
او دین ازان ساتل بکار زکه حدیث ډیر سخت دی چا حدری کسان باندې به جهنم هو رول بلیګ ول عیاذ بالله نه بای کی عالم ذکر کړی دی چې دې پر علم کې خلق ما ته وجود ډیر لوی عالم دی د سې دی د سې ندیر پدینیت باندې ډیر وړکی نیت دی ډیر بیکاره سوچ دی دا پزول دین ازان ساتل بکار پدې شکر باز چې لا تا تم الله یو دونه صد ودری خبرې خود لی دی دین چې ستا پوجا د دین خوريږي پدې مستسریا کاری کې دا الله نعمت دی پتا باندې د الله فضل دی پتا باندې او په دنیا کې ډیر خخ علماء او چټو چټ خلق شته دي او په هغه خلکو کې تم الله یو کس د سي ګرځولې چې په یو ادنا درجه کې خو بیا هم ساده وجنه خیر خوريږي او بل د اعجاب نزان ساتل عجبه او خود پسندی او سره یو بس ځان ته صرف ګوري چې یم خو اندازېم چې بل عالم نوم ذکر شي او سپک استو استغی خبرې کوي او سپوري خبرې کوي او ردی بدی او هغه پسې کوشش دا کوي دا شان خکته کی په دې باندې دا شان نخکته کی ہدایت ساتي حسد او ابلیس کړه د آدم علی السلام سره د آدم علی السلام یې سکم کړی سیم کم نه خپل ځان یې ذلیل کړو د صاغیرینو نشو او دغه رنګه د ملعونینو نشو الله په لعنتونو کړو رجیم وګرځېده ورټلې شو د الله تعالی طرف نه د اوچت مراتبونه محروم شي او دغه رنګه حسد او ورپسې په انسانانو کې د آدم علی السلام هغه زوی وکړلو قابیل خپل ورور یې شهید کړو حابیل سی وکړه ځان یې ذلیل کړ قرآن کې بدی راغلې ها او حدیث کې راځي څومره بي ګناه قتلونه چې کیږي په دقه حابیل باندې د دې ګناه په قابیل باندې هم د دې ګناهونه جمع کیږي ته ته وردا څونه خطرناک خبره ده حسد ډیر نه کار شي او بلا دا حسد د یوسف علی السلام ورونو د یوسف علی السلام سره وکړو د یوسف علی السلام سره کم کړو په کوی کې وګورځو مطلب دا د نوم او نشان ورکش اچھا الله رب العالمین روچتاون مصر ته ورسو دا غی نه اول غلام شو د غلامین الله آزاد کړلو جیل لم پکې لاړل خو اخر الله رب العالمین وزیر اعظم او عہده ته ورسو عزیز مصر شو عزیز مصر په هغه زمانه کې د سی عہده ولکه زمونږ دی دور کې وزیر اعظم چا وتا وای او فول اختیارات فول اختیارات ولدا هغه وخت بادشاہ ورک چې تاسو مکمل اختیارات سورہ یوسف نه عالمي اما قرون متعلق تابع کړ برته تعالی مخ ته ذلیل و ام درو نه په دې حسدونه مسدو ما انسانه کې حسد نه دي علما ځان ساتي نو دا چې کوم دي د دین ځان ساتل او د عجب خود پسندای نه ځان ساتل یو حدیث کې دا راغلی امام طبرانی رحم الله په دغه کې راوړی دی په اوسط کې او دا غره دی دغه کوم ذکر دی دا امام بهقی رحم الله شعب الایمان کرا وړه حسن سندی دی اگر چې بعض علما په کلام کړی دی شیخ البانی رحم الله حسن ګرځولې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاث مهلکات درې کارونه یې سړی هلاکی یو چې کوم دی شح مطاع دویم وهو متبع او دریم و اعجاب المرء بنفسه دا درې سيزونه انسان هلاکی یو هغه حرص چې بخل وسمر ګریش او بل ته د خیر در رسول اراده نه دي ته شح مطاع چې طاعت وکړلې شي د سيو مرض در کې د بخل راشي چې خپلم بخیل او د سي بخیل شي چې بل ته د خیر رسول اراده دي نشته پړه دي ته شح د حرص نه مچت مرض نه د حرص نه بد مرض نه ده او د سي شح چې دای طاعت لکې به لګې پای پس ور رواني او بل وهو متبع او د سي خواهش چې دا بنده پای پس ست ور روان شي د خواهشاتو تابع شي دام سړی علاقی بربادی او بل و اعجاب المرء بنفسه او چې بنده په دې خپل ځان باندې په عجب کې راشي او دا ځان ته ډیر چې کوم دی د غشي دا او چت ښکاری او د ځان نه غیر ته څوک نه ښکاری او بس چې ویم وی وی چې یمن خو دا زیم هم چونی دی ګرې نیس هغه دغه متن لګنا د فارسی هم چونی دی ګرې نیس زما په شان خو بل نشته دا سی وی ازمن شیخ رحم الله شیخ عبد السلام رحم الله به فرمایل دا محاوره د مزاح په تور باندې غو داسې لري هم چونی ډنګرې نیس و دې چې زما په شان بل ډنګر او زناور نشته دا ته ځان ډیر چت ښکاری چې یې مخوم د ازیم بس نه ده بکار دنیا کې وګر ځان بد نه یرش مونږ کله کله ګور بده طلبا او ملګرو کې داسې قابل ماشاء الله الله ولا داسې کمال ورکړي سن آشنا ذهن ولا الله ورکړي داسې بهترین حافظه سړی ته حیران شي کله به مدانه چې یو مخم د ازیم نه مونږ یې سم نه یو نو په دې بنا باندې د دې شینو نزان ساتل علماء له پکار دي او د بعض علماء د دغه غیب په تفسیر کې مدا ویلي ولا تمنن تستكثر نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعالی تعداد بیانېږي کنه سوره مدثر کې ټول مفسرین او استادانو
چې آداب دی نبی صلی الله علیه وسلم څخه مکه دا اولنی وحی دا ابتدایي وحی کو دا راغلی سوره مدثر او آداب دی دعوت نه پای کی یو دا دا ولا تمنن تستكثر د دې په تفسیر کې بعضی علما وایي چې دې کې اشاره ده عجب تا چې عجب کې چرته را نشي دا ونه چې يم خو زیمه عبد الله ابن مبارک رحم الله ته چنده عجب څه شی دی وایي ته پوسته وشه د عجب بارک چې دې مفهوم څه دی مقصد څه دی دې ويقول تولي أن ترى أن عندك شيئا ليس عند غيرك ويعجب داده جستا دسي خيال رايشي أن عندك شيئا جتاسر دسي يوسيز دي ليس عند غيرك جستانا غير بلچاسر نشتا طبعا چه بس طول كمال خماسر دي وزمانا غير بلچاسر نشتا ودق عجب دي عجب داده جتاو يسا كمال دي ماسر دي وزمانا غير بلسوك پسم نپوهيگي نو ديتا جكم دي عجب ويليكيگي دا په تذکرۃ الحفاظ کې دا قول نقل لې دي او په شعب الایمان کې امام بیهقی رحمه الله راوړی دی او ما درته ویلي مخکې د مسروق رحمه الله چې تابعی دی مشهور دا قول مې ته ذکر کا فرمای چې بحسب الرجل من العلم ان يخشى الله عز وجل پر علم دا دی یو سړی چې الله نه ویریږي نو بیا فرمای او بحسب الرجل من الجهل ان يعجب بعمله یا ان يعجب بعمله د انسان لپاره پوره جهل دا دی پوره جاهل چې پیژنې هغه دا چې په خپل عمل په عجب کې راشي خود پسند شي یو د درې عملونه چرته وکړي او الله ولې یو کمال ورکړي نو الله کده خدای الله نه طرف نه نعمت دی چې توفیق یې درکړه په دې تسلوي کې او ځان اوچت ګڼي او الله ستا شکر دی الله تا توفیق تا راک لا حول ولا قوه الا بالله دا ټول د الله له طرف نه دی انعامات نو دا پوره جاهلي چې هغه په خود پسندۍ کې راشي سلف صالحین رحمه الله هغه بو یم شوی د دې غن ډیر ډیر دل عجب نه ډیر ډیر کوله فخر نه ډیر ډیر کوله او تکبر نه ډیر ډیر دل او دې باب کې باوی د ځان سره محاسبه کوي مونږ به خدا محاسبه د ځان سره نه کوم خو بس مونږ پوره یو د دې د لاسه اکثر مونږ د نقصان سره مخامخ شو د دغه بارک راځي د ابراهیم التیمی رحمه الله بارک تاسو له راشي ان شاء الله تعالی بخاری کې به تاسو له راشي دا قول ورته راشي ان شاء الله تعالی په صحیح بخاری کې هغه به فرمایل وي او دا امام احمد رحمه الله کتاب الزهد کې دا قول راوړی دی وي ما عرضت عملي على قولي الا خشيت ان اكون مكذبا يا مكذبا مكذب دي يا مكذبا وي ما كلام عمل ندي بيشكلي بخبل قول باني مگر زر دين يري دلي ان اكون مكذب جزء چرت مكذب نيما مكذب معناه دا چيز اسي نه چي دا كما خبر كوما بخبل نه معنا مو بل تي ويما وي زي بزان دي سيريغا خبل عمل تا چيو بور ما خبر تو زم گينس چي مكذب ايما او يا مكذبا مكذبا معناه چيز ما چرت تكذيب و نكريش بي معنا دا شو زي چي خبر وكم نو عمل مدون کمزور ایزم چې داخلك دا ونه وجدا مولیس بلا سوي دا فلانه سي بلا سوي دا خو خپل ځان تکذیب کوون کې دي معنا دا دا خلق می دروغ جن ونه غني چې مړه سي مونته لګي او خپل داسي داسي نو ایزه وي ډیر په دی باندې یاري نو یې معنا دا زه همیشه د پاره د خپل قول او د فعل دغه کوم دا محاسبه کوم په دې باب کې او دا خپل عملونه په خپل اقوال باندې پیش کوم چې زما دا عمل د اقوال مطابق دی او کنه دی خبر مطابق دی او کنه دی دا خسته خلک د ځان محاسبه به کولې په دې باب او فوزیل ابن عیاض رحمه الله فرمایلی چې من وقع خمسا فقد وقي شر الدنيا والاخره د پینځو سيزونه چې انسان بچ شو الله تی محفوظ وساتلو دا د دنیا او د اخرت د شرونه الله محفوظ وساتلو العجب والرياء والكبر والازراء والشهوه دا پنځه سيزونه ذکر کړی یو چې کوم دی عجب دی خود پسندی چې انسان په عجب کې راشي دوی مریا کاری ده او دریم چې کوم دی کبر دی ځان لوی ګڼل او ازراء دی ته ویل کېږي خلکو ته په سپک نظر کتل چې ته بل انسان ته سپک نظر باندې وګوري او دغه رنګ دیت ازدراء ویلې کېږي او بل شهوت پرستی او د خواهشاتو نه مغلوب کېدل چې خواهشات د باندې غالب شي او ته د خواهشاتو نه مغلوب شي
او بل چې دی ادب د علماو لپاره البعد من البدع والاهواء علما به د بدعات نه ځان ساتي د بدعات نه د خواهش پرستین علما کرام لا ځان ساتل بکار دي چې دین دې ځان ساتي هغه وجه دا ده چې خلک تاسو په دین نظر ګوري چې د مولوی صاحب سوی او سقید د دین دي وکته نعوذ بالله د سیاسیز بیان کې چې په قران او سنت کې نه دی ثابت او د دین لیبل په ولګي خلق په بدعاتو کې واقعي کې استاد الله سبحانه الله دین ګډوډ شي دا بدعات چې کوم دی دا اصل کې د حقيقي دین حلیه بدلی بس خلق په تاسو بدعاتو ولې رد کوي مونږ ته ولې جالي نوٹ نه اخلي تورې خپه کېږي د دنیا په باب کې خودونه احتیاط کې کڅوګ دلې یو نوٹ در کې جالي وي دروال نوټي نه اخلي بلکې اخستل په ځای پرې دا پسړي باندې کیس کې جیل ته ورچه نو د الله د دین دونه سپک شو چې بده کې خیر دی کچر تاسو جالي خبرې را دم نه کوي دروال نوټ چلی د دین په نوم باندې خیر دی ته ډیر بیکار انسان چې خپل خېټه د پاره یو نوټ جالي نه برداشت کوي د الله جالي دین د ار مفتی او د ار مولا د خلینه اخلي لګي چې هغه سوې لګي نه د دین ځان ساتل وکړي اصل ډاکو دار دی دا بینک باندې شو ډاکو چې دا دونه غټ ډاکو نه دی هغه ډاکو دی خودونه غټ نه دی چې په کور کنډر چور وړي دا دونه غټ ډاکو نه دی غټ ډاکو دی چې دا د دین ټیکادار ځان ته وي او د الله سید خلکو نه پټي او د صحیح سنت طریقو دشمن دی چې په صحیح حدیث کوم عمل راغلی او دی په ځای په خلکو کې بدعات رایج کوي بدعي منزونه بدعي دعاګانی بدعي خیراتونه بدعي اذکار د اذکار بدعي او غلطي طریقې او د جهالت مختلف قسمونه دا عرس دی او دا فلان دی او دا عید میلاد النبی دی او دا دی او دا دا اصل د دین ډاکو دی چې هغه حقيقي دین د خلکو نه پټ کړی دی نو دی وجه نه د دې بدعاتو غټ نقصان دام دی ډیر لوی نقصان چې د دې د لاسه د الله رب العالمین هغه یو خو هغه حقيقي دین ختم شي د خلکو نظر نه لاړو او جعلي شی دی ولا مخې ته راوړو په هغې د دین لیبل د دین لیبل ولګو یو دویم د دې د لاسه فرقواریت جوړیږي دا څومره چې امت پریشان دی فرقوارانه سوچونه دی اولې د فرقو د دې بدعاتو د لاسه بدعات چې هر بدعات جدا جدا فرقي بیل بیل بدعات رایچ کړی تاسو وګورئ دا فرق مختلف د تصوف د سلسله وګورئ د دین نور خلکو د مسلکونه وګورئ دا ځان نه جوړ کړی جعلی نه قران کې شته نه حدیث کې شته او بس لګیا دي خرافات وي لګي د دې د لاسه فرقي وجود تراغلی دا امت ټوټي ټوټي د دې بدعاتو د لاسه دی اسنه دی وګورئ د دې وجنه اکثر او د بدعات جوړی سوک بدعات ګرامي سره نشي جوړولې د عوام بدعت نشي جوړولې بدعات ایجاد کون کې مولا ده دا په سپینه جامه کې چې ده او دا په ظاهر کې پټکې والے دا په ظاهر کې ډیره شوشا جوړه کړی دا اصل کې د بدعات پرچار کون کې جوړون کې امداد ده زکوې لباس خزر مې یها سینکړو رهزن به ملته هم ډیر خلکو د خزر په شان ته خزر علی السلام په شان لباس به چولې او ځان نه بزرگ جوړ کړی او غره رهزن او ډاکوې د دین اصل کې دا چلونه کېږي د خلک د سکې لګي نو دی وجنه د بدعت غټ نه حسد د دې چې یو معاشري ته بدعت راغی د دې په مقابل کې والله دې قوم له دا سزا ورکړي د سنت طریقې به رخصت ای سنت نه به محرومای ځکه چې بدعت کله راغی د سنت زه ختم شو او چې سنت باندې کله قائم به بدعت له زینا ورکه دا قانون دی یو به یا به بدعت کې یا به سنت باندې عمل کې نو دی وجنا مونږ او تاسو له دا په کار ده چې اهل بدع د دین ځان وساتو بدعاتنا ودخلنا كار خواهشاتنا دين زانو ساتو زكا چه كل انسان بدعاتي شي دا خواهش پرستم شي ودخل خواهشاتو دا لاسه دا ظالم را لگي دا الله دين بدلي دا الله رب العالمين حقيقي دين بدلي کنزلي بكي الزامون بلگي تهمتون بلگي پا اهل حق بانده دروغ بوي خرافات بوي نرده دا وجهنا اغير اول لگي دا الله رب العالمين اغا حقيقي دين چکم ده اغا بدل کی او د خالص اسلام د حفاظت په ځای باندې دوی به د خپل بدعات محافظین جوړ شي په ځای ردی چې قران او حدیث حفاظت کوي د دې په ځای د حفاظت کوي د خپل بدعات د غی په دفاع کې لګی چې نه کنه دا داسې دا او نه کنه دا داسې دا نو داسې مبتدعين چې کوم دي د دوی نه هغه اسلام په ګيله کې دی او ګيله من دي ته چې خپل تعمیر اٹھاته ته کوئی بات به تھی تم نے ایک عمر گوا دی میری مسماری میں و ظالما و خپل ځان دی جوړولې خو به مې خبره وا او خپل تعمیر دی او چتولې تا خو ټول عمر زما په مسمارۍ کې و چې کم دی دغه کړلو زما په ورانولو کې ټول عمر چې دی تیر کړلو زما امارت ورانه لګیای
زما کور دی وران کړلو د الله د دین حلیه دی بدل کړه د سنتو جنازه دی وخت کلا چې څوک په سنت عمل کې پتا بد لګیږي پاغي ردونه کې خلینه دی زګونه را بهیږي او لګی د سنتو په مقابل کې لګی او کله کله وای چې ماته د پلانې حدیث او سوار لس جوابونه یاد دی او کله موږ سره لس جوابونه او دا ستا دین دی دا پتا کې تقوا ده دا ستا علمیت دی دا بدعتی انسان باندې الله دا مرض لګی بدعات دا سزا ده چې دې به د حق په مقابل کې لګیای اهل حق به سبا دې ردی به دی وای د الله رب العالمین د سیدین دشمن شي دا دیو جن امام ابن تیمیه رحمه الله هغه فرمایلی ولهذا كان السلف ودیو جن السلف صالحین چې يسمون اهل البدع اهل الاهواء ويغيب دي بدعتين اهل الاهواء ويلي خواهش پرستا اهل الاهواء دي كان خواهشات وتابيدي او بياوي فانهم على ضلال ويدا په گمراهي باندې روان دي دا بدعتيان والضلال مستلزم لاتباع الهوى او دا گمراهي مستلزم د دې لپاره چې په دې کې به د خواهش تابیداری کې د حق تابیداری په دې کې نه وي وكما ان الهدى لازم لاتباع سبيله ولك څنګه چې هدايت سره لازم خبره دا چې د هدايت په دې لار باندې روانيږي او دا غي تابعداري وکي نه معنا دا ده چې کله بدعتي شي انسان خواهش پرست شي او چې کله انسان د سنتو تابع شي دا هدايت ولا شي سنتو سره هدايت لګیدلې ده او بدعاتو سره خواهش پرستی لګیدلې ده نه دی وجنه بدعاتنا ځان ساتل بکار دي علما ولا امام مالك رحمه الله ده بدعتنا علم حاصل ولم بد غنل كده ما يبلو رزم تاستوير ان هذا العلم دينا فانظروا عمن تاخذون دينكم ده علم تشتاسل ده خد دين ده وقرا تشتاس ده دين ده چانه يا ده وي نو دي وجن امام مالك رحمه الله فرمى لا يؤخذ العلم عن اربعه سلور كسن بعلم نحاسي لي ما ند دي ما ختمكن علم تماسل يوسفيه يعلن الصفاه وان كان اروى الناس او بل ذكر كره وصاحب بدعه يدعو الى هواه او بل ومن يكذب في حديث الناس وان كنت لا اتهمه في الحديث او بل وصالح عابد فاضل اذا كان لا يحفظ ما يحدث به سنور كسان ذكر جلدين وعلم ناخستك شاغردي مكو يو اغبي وقف تبي عقلي بالكل خكاره ده اگر تو خلق كدير مول مول خكاري وچ خبر ته وګوره غټ قما قل دی لکه یو مولا تقریر ما وریدا وای دی یو عیسائی وای راغ یو مسداوس د دیت منګړتی قصې وای کنه منګړتی قصې الکه دی منګړ ته په صحیح حدیث ته کر باګ نبی اسلام معجزات شته خسته خبر شته غول نه وای یو عیسائی راغ وای دی شیخ عبد القادر جیلانی سیبان اعتراض او کوم زمون پیغمبر چې عیسی علیه السلام مړی را ژوند نکول تاسو پیغمبر مړی را ژوند نکړ وای غوتل چې پیغمبر زما پریدا وإذا غوتوا غوثوا الصقلين سيبوتوا رحمة الله عليه الشيخ عبد القادر جيلاني لوي زوان ويشرك كم ده ويشرك تيويلي ومر شرقو وي أغي تيويلي چه دائم وطوانوان جدا لا پو حكم راجوان ده ويزر طويم چه راجوان ده شا ده وصمر بغتي دي يعني ويسا عليه السلام خبه ده سيويل استازو پیغمبر چه قم بإذن الله ده لا پو حكم راجوان ده شا او ویز مون پیغمبر نو ویز د پیغمبر امتی موزی په خپل حکم را ژوند کوم دا چرګ وره وي او ته چ پاسا او چپ دی وی اوس یو پاسه هغه که داس بکواس کې لګي خرافات وی لګي دروغ وی د شي دروغ جن سړی نه چې سړی علم حاصل کړي د په علم کې بس برکت د شي دروغ جن چې هغه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سلوی اخکار د ماسختن په او داس د سار منځونه کړي د دې کذاب انسان نه چې علم حاصل کړي استعین کوي برکت څه برکت برش دا دروغ جن دی کذاب دی اگر کتا ته په شکل د عالم کې خاري را ډیر موړ دی نه په علم موړ دی ډیر چې کم دی یو خسرلې نه کذاب دی تدرخ جن دی د دې نه ځان وساته او بل بدعتی دی او صاحب بدعه يدعو الى هوا اغه بدعتی چې خپل خواهشات ته خلق را غواړي ځکه یو د الله وحیده قران او سنت دی او بل د دې په مقابل کې خلق خواهشات اگر کده دین لیبل به لګی دی خو خواهش پرستی دی بدعتی نه او علم محاصل وا امام مالک رحمه الله فرمایي ابلی هغه کس ذکر کړی دی هغه کس دی دریم چې وایي د خلکو په خبرو کې دروغ وایي د خلکو په خبرو کې بی احتیاطی کوي نو یې دی خامخا چې د خلکو په معاملو کې دی دروغ وایي د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث سره بده کملو لیکي او دا غره د دین په باب کې بدا سمره بی احتیاطی د دنه ځان وساته او بل هغه صالح
نیک انسان غره یاد دی چې عبادت کوونکی دی خو چې کله هغه ته حدیث بیان شي نو نه یادی منه حدیث سره نه لګي لکه دا د دې زمانی سری د صوفیا مفیا سی بس روجه مې دا ډیر روجی نیسی او تهجدونه به کوي او ذکرونه به کوي ډیر خو د دین په شد بود غریب خبر نه دی له داسې خلکو نه علم مه حاصلوه او دغه رنګه دا احادیثو سره چې چا تعلق نه و د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتو اتباع په کې نه و د داسې خلکو نه علم حاصلول نه دي په کار او بل دا ده چې علما دا ویلي چې اهل بدع دا علما نه دي بدعتي ته به عالم نه وي بدعتي ته به دا نه وي چې دا ډېر غټ عالم دی ډېر غټ ډېر پوه دی نه د اوسه پورې د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتو هغه علم نه دی حاصل کړی بدبخته دی د سنتو په مقابل کې بدعتي د بدعاتو جنډې اوچته کړي داسې علم دی د سره د دې نه ځان ساتل پکار امام ابن عبد البر رحمه الله په دې خبره باندې اجماع نقل کړی د علماو چې اهل بدع دا علما ندي بدعتيانو ته بد علما لقب نه ورکه واجمع اهل الفقه والاثار من جميع الامصار ان اهل الكلام اهل بدع وزيغ ولا يعدون عند الجميع في طبقات الفقهاء وانما العلماء اهل الاثر والتفقه فيه ويتفاضلون فيه بالاتفاق ودا كم تشو طول علماء طبيبا اجماع ده طول علماء اتفاق ده جاغا ده حديث ده فقه علماء دي فقه المراد ده فقه حنفي ندا غورا كم زمان ما حول كي فقه هذا شي خلقو يقول ده فقه ده نا اخو سي رسالي دي موليانو اللي كده موليانو اراء دي تا اراء الرجال وي فقه هذا ده شي ده قران وحديث برانا كي تيو صحيح مساله بيانك كلك دي تا فقه هو وتغ كمال فقيه انسان ام داري چې دا په دلیل کې قران او حديث پیش کوي او دا غینه استنباط دی مسلې وکي دغه علما چې دا کلک وته قران او حديث یاد دي د لري ټول علما په دې باندې اجماع ده چې دا اهل کلام او دا بدعتيان چې کوم دي دا وي کاغه خلق دي او بد اهل بدع دي او دا چې کوم دي ایسو په علما کې نشماري دا علما نه دي دی وجه نه دي ته سمره چې سلف کې وګوري رستم محدثین وګوري چاجي په عقاید کتابونه لیکلي دي ټول ته اهل الاهواء او اهل بدعوه وي او دغه رنګ دي ته چې کوم دي متکلمین وي متکلمین مانا چې کړتي کړی دي د الله رب العالمین اسماء او صفات په فزول خبرې کوي لګیا به نور دین ځان ساتل بکار دي د علماء کې ندي حساب چې کوم ده قران او سنت علما دي هغه خلق چې هغه په حدیثو کې ماهرین دي هغه خلق چې قران او سنت ته خیاد دي الله رب العالمین دې سي فهم او علم غویل ورکړل دي دا غینه علم حاصله و والله العظیم په علم کې به درانای امت تبا استاد وجنه خیر ورسید بل صفات د عالم نه پاره غدې زهد او تواضع زهد معنی دنیا کې بی رغبتی دنیا کې بی رغبتی معنی دا ده چې بعضی خلک د دې د څه مطلب بیانې یا بعضی عالم چې په منبر ودرېږي یا کمزې کې تقریر کوي د دې دنیا د څه بدی به وای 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 په خپل وای وسور پوت ناس چې څوک له تنخاور نه کې به خپای نه چرت شریعت دانه دی ویل چې کنه ته دنیا نه استعمال او خوراک بنه کې او پیسې بنه غټینا زهد معنا دا چې دنیا استعمال کا او دنیا وم غټه ک تجارت کې کار سه خود دې د وجه نه دین مپرې دا او د دین په مقابل کې او د الله او د رسول په مقابل کې به دنیا ته سپک ګوري دا معنا دا چې کله تقابل د دین سره راشي نو دنیا کې به رغبتی او تواضع په ځان کې عاجزی پیدا کول نو زه دا نه دی چې تر کو دنیا به کې دنیا باندې استعمال دا مطلب یې نه دی زهد اصل کې درغبت ضد دی درغبت عکس دی زهد معنا دا دی نه دون مینه کې مور نه وزد دنیا چې د دې د لاس تا نه دین پاتې شي د الله عبادت نه پاتې شول د الله بندگی در نه پاتې شول دا سیمه کا د دنیا په مینه کې دون مور نه وزا چې تا نه سره پاتې شي که بازی ملګری دا تجارت خوشی دی او حلال کار دی به تر خبر صحابه کرام رضی الله عنهم زموږ امت سلف محدثین خپل تجارتونه هم کړی علمونه هم کول دا خو خبره ده خو بعضی کسان ملګری دي چې هغه علم بوله الله ورکی بیا بس په یو کاروبار کې چې نه نوځي بس مکمل درس تدریس هرڅه پرې هسې نه ده پکار کم از کم تا باندې ډېر غټ خرچه شوی وه والدینو باندې خرچه کړې وه سفرې دي کړې وې د ډېرو مدرسو لنګرونو ډوډۍ دي وخوړلې هغې باندې به کوم مسلمان غټې غټې خرچې کړې وې تانه به الله له دې تپوس نه کوي چې دونه علم دې حاصل کړو دا کلونه کلونه تا ولګول که نه او په تا کمې کمې خرچې وشولې
او بیت فارغ شد علم نعمت الله درک او تصرف د دکان ش تصرف د روزگار د کاروبار ش بس تصرف یو نوکری پیدا کی بس غی پوری محدود ش ندی چرته قران درس ش ندی چرته د حدیث درس ش تانه بل ته پوس کی کنه پتا خو حجت قائم شو کنه نه پکار دار سړی د دنیا کې دون نه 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 وزج د الله دین ته پات ش د الله د دین دعوت ته پات ش درس تدریس ته پات ش دا سینې پکاره امام مالک رحمه الله دا فرمایلی وی الراسخ فی العلم من جمع اربع خصال چاج سلور خصلتونه په ځان کې را پیدا ک دا وی راسخ فی العلم دې دل الله مضبوط علم ورکړی دې یو الخشیه فیما بینه و بین الله عز وجل د داود الله مینس کې خشیت یعنی دې د الله نړی ریږي د الله او د مینس کې معامله د صد د خشیت د چې الله نړی ریږي وی دا به چت عالم جوړیږي چې دا صفت پیدا شي او بل والتواضع فيما بينه وبين الناس ده داود خلق مینس کې کوم معاملات دي کې تواضع عاجزي په خلق ځان چتین تکبر نه کوي بلکې ځان ډیر عاجز ګرني ځان خکته ګرني ګوره ذلت پم نه اختیار ذلت جدا شي تواضع جدا شي دي کې بعض خلق فرق نشي کولای تواضع معنا دا نه چې ځان خلق ته ذلیل کړي تواضع معنا دا الله لپاره ځان خکته حساب او تکبر په ځان کې مرا پیدا کوا او بل والزهد فيما بينه وبين الدنيا او دداو د دنیا په مابین کې معاملې د سي د زهد د بي رغبتي به معنا داله چې دې دنیا له بدون ترجیح نه ور کوي چې دې د لاسه دین او علم او دعوت پاتې شي دا باندې کوي او بل سنورم صفته ذکر کړل دي والمجاهده فيما بينه وبين النفس دداو د نفس په مابین کې به د مجاهدي معاملې معنا داله بل نفس به د مجاهدي د کړهو د مشقتونو سره عادت کوي د الله د دین په دعوت کې تکلیفونه مرزي کنه مشکلات راځي لوګي تند راځي دا به الله لپاره برداشت دا یو چت علما دي بهترین علما هغه دي او دي زهد باندې خو علما او کتابونه لیکلي کتاب الزهد مشهور چې کوم دی دا عبد الله بن مبارك رحمه الله دي کتاب الزهد امام احمد رحمه الله دي او نور علما او چې تزکیه النفوس باندې کتابونه لیکلي دي زهد مسالې خامخاته کې ذکر کړی وي نو هغه چې سره مطالعه کې به ابتدی په مقصد باندې خپو ويږي بل دي علماء دي فارا الوقار والسكينة علماء دي فارا وقار والسكينة دي عدير ضروري دي انسان كي وقار وي سنجيد وي او دي غرنگا خبل اغا هي ات خبل اي خبر دا ناس تا والار لباس دا سنت مطابق وي اخلاق خيستي بدي كي درنوالي سنجيد وي بكي وي چه انسان دسی دی چه سپک خویونه که یا سپک اخلاق آغا چلی کنزلی که یا خلق و تجکر ده لکه عام خلق دالو فران چه سنگ فاسقان فاجران خبری که ده چه خور یاده که و ده چه مور یاده که دسی اخلاق بد علماء و نی ده دی خبری بدرنی و ده دی ناس تولار بدرنی او ده غرانگا ده علماء چه کم صفات دی پایی که ده صفت لازم ده وقار و سکینه عمر فاروق رضی الله عنه بوی فرمایل چه تعلم العلم وتعلموا له الوقار والسكينه وعلم حاصل كي او دي علم دبار وقار والسكينه بزان كراوله معنا دادا چه سپك خوينه بزان كمراوله سپك خوينه نزان وساته او دي چكم ده سند كلي قوال شتا دا قول چكم عمر فاروق رجل انت منسوب ده او البته ديتا نزدي الفاظ چكم ده اغا په باز روايات كراغلي دي او صحیح حدیث طریق اشتده بلکه قرآن که اللہ فرمائی دا وقار و سکینی علماء دلتا دا ویلو دیت که وقار و سکینی تا اشاره دا قرآن که چه کم سور فرقان که اللہ رب العالمین دا عباد الرحمن صفات ذکر که اینو بایی که دادا وعباد الرحمن الذین يمشون على الارض هونا و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما دا اغا سکینه دا سکینه وقار دا اللہ دا رحمن ذات خاص بندگان سوگ دی دا هغه کسان دي چې په ځمکه باندې په عاجزۍ ګرځي یعنی په وقار او سکینه عاجزۍ معنی دا نه ده چې په ځمکه باندې سي ګرځي لکه پودرې نه په شان توزان پسې بخپې راکاږي د مرضی نه غوندي نه پودري مرضی وزن نه جوړي چست مزل به کې خوستا په مزل کې به عاجزۍ وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په چست مزل کې خوستا مخه ته بلګ مایل وې تا په لګین د مرضی نه راکوزي دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه د مزل کیفیت نه دا ګوره وقار دی او دا غره سکینه ده او چې کله د جاهلانو سره خبرې کوي قالوا سلام سلام د متارکت او توي سلام د جدای یعنی جاهلان سره بحثونه نه کوي
اوس یو سړی دی هغه جاهل دی، تا هغه سره بباسي بباسي، نو ستا وقار خرابېږي دې سر، ستا وقار او سکینه خرابېږي دې سر، چې څنګه پوه شو سړی جاهل دی، بس ځان ته وسر ولاړو السلام علیکم رحمت الله، بس دا ورته ووایه. خپل وقار دې په بېکاره خلکو باندې مه خرابوه، د دې نه ځان ساتل پکار دي. دغرنګه حدیث کې راځي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وقار او سکینی بارے کے فرمائی، فرض منز دے او جمع ولاڑا دا سنا حمد خود دیتا من پا منڈو منڈو نراز اچرا منڈی او سپک کارش و تو منڈی دی جوڑی کلی خلق بودا سکی لگے دا خب وقار رازا سر دی جگر تا فرض منز لروانی سر دی چرتا جمع ولاڑا دا خود دیل بم پا وقار رازی دا اللہ نبی فرمائی اذا اقیمت الصلاة فلا تأتوها وانتم تسعون منز ودرے دا منز لمرازی مگر دا چتا سو پا عام رفتار را روانی په منډو منډو به نه راځئ و توها و انتم تمشون راشي په داسې په عام رفتار به را روان یي منه منډې را مه واچوه منډې دې جوړې کړي اکثر دا زموږ په دې وخت کښې دا ماربلې لګېدلي او خوی را منډه وایي درز را پرېوځي دا دستونو په ځای کښې کله را پرېوځي یا چې کوم دی خپی خوی شي بل ځای کښې نقصان ورته ورسوي داسې نه ده په کار په ارام راځه تا نه کوم رکات لاړی خیر دی عذر دی دا منډې مه وهه ګوره په دې وخت کښې نبی علیه السلام موږ ته وایي چې وقار په ځان کښې پیدا کړي وعليكم السكينه بتاس السكينه بكار فما ادركتم فصلوا وما فاتكم فاتموا منذكم رالان ديك ابو امام بس وقت كم دنا فوت شو دي ابو بيرست پورا كي كان نقول دي زي كم من تشريعت سوي وقار فزان كي پیدا كي سنجيدگي دا فزان كي پیدا كي دي وجنا د دغنا نقلو د علي رضي الله عنه كم زيد محمد ابن الحنفيه رحمه الله اغلب فرمائل وي دا وقار والا خلق چکم دی وقار والا خلق ودا پاک دامنی والا بندگان دی پاک دامنی خواندان او دی بی وقفتوب نکل او ایسو چر دوی سر بی وقفتوب کینو دوی هغه برداشت کو صبر پہ کید بی وقف سب بی وقف کوئی زان نہ مکه مطلب دی کی هغه برداشت پکې پروت دی وقار او سنجیدگی پکې ده امام نے کثیر رحمۃ اللہ علیہ دا دغه آیت په تفسیر کې لیکلی دی دغه د هون معنی کړی ده چې یمشون علی الارض هون د الله رب العالمین خاص بندگان په ځمکه باندې په عاجزی ګرځي وقار سره هغه د هون معنی کوي ابن کثیر رحمه الله وی والمراد بالهون هنا السکینه والوقار وی دینه مراد سکینه او وقار او دا معنی نه ده چې وليس المراد انهم یمشون کالمرضى تصنعا ورياء وی داسې نه ده لکه د بیمارانو په شان ته په تصنع او په داسې بناوټ سره روان یا ریاکاري کوي بعض خلق په دې خپل مزل کې ځان د سیریا کاری سره روي دا مطلب نه دی معنا دا ده چې په ځمکه باندې په وقار او سکینې سره ګرځي علما کرامو دپاره چې دی دا لازم ده وقار او سکینه دا ضروري خبره ده امام نووي رحمه الله فرمایي وایي دا سکینه وایي څه ته ویلی کېږي وایي دا چې کوم دی دې ته ویلی کېږي چې ستا د حرکات سکنات مزیداري سپک حرکتونه نه کوي او دغه رنګه د عبثو کارونو نه ځان وساتي التأني في الحركات واجتناب العبث د عبثو کارونو نه ځان ساتي ډډه کوي والوقار في الهيئة او په دې خپل هیئت کې ستا وقار وي لکه غض البصر وي لکه نظر ښکته ساتي بې زیار ځای ته نه ګورې ستا په دې کتلو په دې نظر کې هم چې کوم دی وقار وي او بل چې کوم دی وایي دا کله چې خبرې کوي نو آواز نه اوچتی لکه بعضې سړی په مجلس کښې نه چې داسې تیز تیز به لګي ستا خوا ته ملګری ناسې په قلار خبرې کوه که نه خو یوري بعضې ملګری به تیز تیز لګي زمونږ یو ملګری په موبایل خبرې کوه شور را اخیستی په موبایل باندې او بل ملګري ورته لکه دا موبایل بند که تای به یې همداسې واوري هغه سړی چا سره چې خبرې کېدای شي همداسې واوري ته خو دومره چغې وی لګې په موبایل لګې په قلاره لګې اوس بعضې خلک به په مسجد کښې ناست تو شور به یې را اخیستی خبره چې یو کس سره کوي په قلاره یې کوه که نه د الله بنده جومات به په سر راوالي دا بې وقاره خلک سلام چې وګرځي ذکر مکر به پرېږدي یو کس ته به خوله واچوي دا د سپکو خلکو عادتونه دي او دا د بې وقاره خلکو صفت دی چې په نه څه خبره فضول اوازونه اوچتول بحثونه کول لانجې کول د دې نه ځان ساتل پکار دی او دغه رنګه دا د علماو نه نقل د امام نووي رحمه الله دا اغه نه غیر چې کوم دی نور علما په دې باندې ښکلي لیکل کړی دي او د صحیح بخاري روایت کې راځي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وایي د عرفې په ورځ باندې وکتل وایي
دا مرګری چې روانو کنه دغه تتله دا څه د مزدلفې تتله شور یې وکړ مرګرو ځکه ګډېره ګڼه یو دم د دې یو میدان نه ټول روان شي عرفات نه څنګه چې نور ډوب شي غروب الشمس تاسو له بخاري کې راشي انشاءالله مناسکو کې د حج په احکام نو بیا به شپه چرته رسې مزدلفې ته نو هلته به ماښام ماسخوتن دواړه مونځونه کي نو دې وخت کې خو ګاډي ګاډو ارنونه یو شور یو چغې هغه زمانه کې اوښان اسونه به نو په دې کې ملګرو شور وکړل او چا اسونه ځغلول ډېر شور جوړ شو چغې اوښان وهلو اوازونه چابکې ول ورکړل ورکولې دي وسارول نو په دې کې نبي عليه السلام فرمایي ايها الناس عليكم بالسكينه فان البر ليس بالاضاع اے ملګرو دا څه کوې خلکو سکینه په ځان کې پیدا کړې لکه په اطمینان او په وقار ځي اسونه اوښان په منډو کړه شور هم راخستې دی او چغې وهی لګیا یې او بیا ورته وفرمایل فإن البر ليس بالإضاعة دا منډې وال او دا شور کول او تادي کول دا خو صدقه نه ده نیکي نه ده چې تاسو لګې دا ځغلول کوئ او شور هم راخستې ده لګې دغه کوئ دا تادیم جوړه کړی ده داسې کار مه کوئ صحابې د دې نه منع او بل صفت چې هغه مخکې مونږ ذکر کړی هغه اخلاص دی او دا بنیادي صفت دی د علماو لپاره دا ډېر ضروري دی دا خو چې کوم دی بالکل مین او بنیادي او اولنی صفت چې په علماو کې دا وي او دغه رنګه په حدیث کې چې کوم درې کسان ذکر دي چې الله رب العالمین به اول اور د جهنم ته ورچي پای کې یو هغه کس دی چې خپل علم باندې ډېر فخر کوي او ډېر غرور کوي او په دې باندې خوشحالي چې ماته خلک غټ غټ لقبونه وایي او ماته خلک چې کوم دی صفتونه وکړي زما په صاحب العلم باندې دا خو ډېر غټ عالم دی علامه او فهامه سر د سینې په کاره د دې نه ځان ساتل په کار دي او دا هغه حدیث دی چې او د ابو هريره رضی الله تعالی عنه شاګرد وي مونته ابو هريره رضی الله عنه دا حدیث بیانولو شفیع ابن ماتع وي رحمه الله او ادریس له ابو هريره رضی الله عنه به وشکړه دا حدیث به چې بیان په شروع به ستو به وشش دا ډیره سخت خبره ده یو بک مجاهد دي شي چې الله لره کې بل د الله لره کې چا مالونه لګولې سخی سره بل عالم چا ول به ورته الله ورزې دا غټ غټ عملونه دي او چونکی د الله لپاره نو مزک الله له عذاب ورکی ورلا هر عمل د الله د رضا لپاره کول بکار دي دا نشي چې الله انسان ته قیامت کې وای انسان ته یلا ستاد لپاره میکرو الله او ته تا دروغ ویل ځکه چې تا د ازما لپاره نو کړی نو د دې نه ځان ساتل بکار دي الله رب العالمین موږ کې اخلاص را پیدا کړي او د دې ډیر ډیر دعا موږ له بکار ده خپل دعاګان کې دا دعا خامخا موږ له بکار ده څکه مونږ کې کمې ډېر دی تا غفلت را کې ډېر دی نسیان را کې دی خبر را نه یریږي نو اکثر د انسان دا نیت چې شیطان ډېر خرابې دي نفس کې زموږ شورونه دي هدا دینم پناه غوښتل وکړ دی الله رب العالمین مونږ کې اخلاص پیدا کړي په اخلاص سره دی الله رب العالمین تاسو ته د دین د خدمت توفیق را کړي او دا علم دا چې څه خبرې مونږ وایو او سره سره الله به دین کوې کړو دا دی الله زموږ په سر باندې حجت نه ګرځي بلکې زموږ د نجات لپاره دی الله رب العالمین حجت او دلیل وګرځي په دې ځای باندې اکتفا وکړو ان شاء الله سبا به هغه آداب چې د طلبو لپاره خاص دي هغه به ذکر کوو ان شاء الله تعالی او بیا به هغه خپل د کتاب سره متعلق کوم موضوعات دي د علم الحديث سره هغه ان شاء الله تعالی د الله په توفیق باندې به ذکر کوو په دې به اکتفا وکړو اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.